د زبی الله مجاهد د ژوند او مرګ په اړه تازه جزئیات. عیدګاه مسجد 14 نه چا کړی ده؟ ولې له زبی الله مجاهد سره یې داسې کار وکړ؟ دغه ویډیو کې مو په دې ټولو حقیقتونو خبروم. نو ویډیو تر پایه وګورئ. د افغانستان پلازمېنې کابل د عیدګاه جومات دروازې ته څیرمه چاودنه شوې چې ویل کېږي درنه مرګ ژوبله یې هم اړولې ده. د طالبانو ویاند زبیح الله مجاهد وایي چې چاودنه ماسپخین د عیدګاه مسجد دروازې ته نږدې د خلکو پر ګڼه ګوڼه شوې ده. طالب چارواکو بی بی سي ته ویلي دي چې پیښه کې اته تنه وژل شوي او شاوخوا شل تنه نور ټپیان شوي دي، خو وایي چې دا لومړني معلومات دي. ښایي د مرګ ژوبلې په شمېر کې بدلون راشي. د طالبانو د کورنیو چارو وزارت وین قاري سعید خوستی بی بی سي ته وویل چې د پیښې په تړاو یې درې مشکوک کسان هم نیولي دي. دا چاودنه داسې مهال شوې ده چې په همدې عیدګاه مسجد کې د طالبانو د ویان او د اطلاعاتو او کلتور وزارت مرستیال زبیح الله مجاهد د مور فاتحه اخیستل کېده. د کابل ایمرجنسی روغتون پر ټویټر لیکلی دي چې څلور ټپیان د دوی روغتون ته وړل شوي دي. تر اوسه کومې ډلې د دې چاودنې مسؤلیت نه دی منلی. له هغه راهیسې چې بهرني ځواکونه له افغانستانه وتلي، دا په کابل کې تر ټولو خونړۍ پیښه ده. تر دې وړاندې د کابل هوایي ډګر ته څیرمه هغه مهال چې بهرنیانو له دې هېواده د وتلو وروسته یې ماموریت ترسره کاوه، ځانمرګي برید کې د ماشومانو او میرمنو په ګډون له 200 زیات کسان وژل شوي وو چې په وژل شویو کې 14 امریکایي سرتیري هم شامل وو. د کابل هوایي ډګر برید مسؤلیت د داعش خراسان څانګې پر غاړه اخیستی وو. له تاسو ډېره زیاته مننه چې دغه ویډیو مو تر اخره ولیده. تاسو د دغه برید په اړه څه نظر لرئ؟ دا چې دا برید به چا کړی وي، په دې اړه خپلې خبرې کولی شئ په کومنټ کې ولیکئ. ستاسو د مثبتو نظرونو هم ډېره زیاته مننه. تر بیا او بلې ویډیو د خدای په